د خټو ګټو په کورونو کې د بیوسۍ په حالت کې شپې ورځې سبا کوونکي ماشومانو په ژوند کې شهید هارون اکیډمۍ ډېر مثبت بدلون راوستی دی. چېرته چې بېوسه افغان کډوالو یا خواري مزدوري کوونکي یو نیم سل ماشومانو ته د اووم ټولګي پورې د نړیوال معیار مطابق زده کړې ورکولی شي. نو هغې کې دا ده چې اوس زمونږ الحمدلله یو نیم سل ماشومان دي. تاسو تپوس کې دلته کې پاکستانی ماشومان شته بالکل شته، دلته کې افغان کډوال شته بالکل شته، دلته کې وزیرستان کډوال چې کوم آی ډی پی کټګوري کې راځي. خو ټول نه هم کوم دغه چې دی هغه دا ده چې زمونږ دلته کې ټول نه زیات چې سټریټ چلډرن دي، چې د په لارې لارو کې دغه دی راځي، دلته کې باقاعده دی په دې کوڅو کې ګندونه راغونډوي. په یاد سکول کې زده کوونکو ته د جامو پایزارو کتابونو ترڅنګ هفته کې شپږ ورځې خوراک هم ورکول کیږي، چې مقصد یې له دوی د ذهني نشنما خیال ساتل دي او ماشومانو ته د روایتي طریقو نه پرته په یو دوستانه چاپیرچل کې تعلیم ورکولی شي. د مکتب استادان وایي د سکول جنکۍ زده کوونکي ډېر صلاحیتونه لري، ګو چې پښتنه ټولنه کې د لوڼو تعلیم ته ډېره پاملرنه نشي ورکولی. لکه په خپل دغه کې لکه دا دا جنکیان دي که نه داسې ځای کې اوسېږي، لکه زیاتره دلته افغانیان هم دي چې هغو ته بس چې عمر یې لږ زیات شي بس هغو په کور کې کینوي او بس وایي نور سبق هغه مه پوهوي. لکه دلته داسې جنکیان دي چې هغو ځان ډېر زیات مخته وړای شي او په دې باندې د دې ځای نه هغه اخلي. د ټول جنکیانو ذهنونه ډېر زیات ښه دي او ډېر زیات خپل ځان غواړي چې مخته بوزي، او په دې ځای کې دلته دوی ته یو موقع ورکول شوې ده چې دوی ځانونه مخته بوزي او د دوی د دې نه ډېر زیات استفاده کوي. لکه دا هغه کورونه دي چې یو خو وس نه لري او بل په جنکیانو باندې تعلیم دوی زیات نه خوښوي. شهید هارون اکیډمۍ کې د نورو اسانتیاو سره د ماشومانو د ذهني صحت ته ډیره توجه ورکولی شي، ځکه چې خواري مزدوري کوونکي ماشومان اکثره د جنسي ځورونې ښکار شي او یا د تعلیم کمی له کبله په کورونو کې هم د جسماني او ذهني تشدد سره مخ وي. ما چې کوم دوی سره کله له کار شروع کړی دی هغې کې د دوی ډیر ماشومان دي سیکشولي ابیوز دي، ایموشنلي ابیوز دي. نو نه موږ صرف چې د ماشومانو سره کار کوو، لکه ایموشنلي ابیوز له زما مطلب دا شو که نه چې مور پلار د دوی چې دی هغه بالکل ایجوکیټډ نه دي، د دوی بیک ګراؤنډ چې دی هغه بالکل الیټریټ دی. نو هغوی دوی به دومره زیات وخل که نه چې کله به لاس ماتو، کله به سترګه خوږوه، کله به څه چلو. نو موږ باقاعده د دوی پیرنټ سره هم اویر کړي دي که نه اویرنس موږ دوی سره هم چلو. د یاد سکول ماشومان او چارواکي د حکومت مرستندوی ادارو او شتمندو کسانو نه هیله مند دي چې په طالب علمانو د سکول ودانۍ تنګه شوې ده په دې مت کې د دوی سره مرسته وکړی شي چې له دې بې وزله ماشومانو د اعلی تعلیم ترلاسه کولو خوب رښتیا شي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.